بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زم تاسو ملګری علم حیات، تاسو ګورئ ټیکنیکل علم یوټیوب چینل. دوستانو امید ساتم چې ټول ملګری به روغ جوړ او خوشحاله وي، لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې زه ستاسو لپاره وختن به وختن باندې نوي نوي ویډیوګانې راوړم. نن خو ما کوشش کړی دی ستاسو لپاره یو بله نوې ویډیو چې کومه ده ما راوړې ده. نننۍ ویډیو کې به تاسو ته د تصویر چې کوم بیکګراؤنډ ډېر هغې په حوالې سره خبره کوم چې تاسو چې کله که خیال کړی وي، کله تاسو یو تصویر وباسئ او هغې کې لاندې شاته کوم څه چې راځي، مطلب هغه بیکګراؤنډ چې پکې راځي، تاسو هغه څنګه د خپل تصویر نه ختمولی شئ. ډېر ملګري داسې وي چې هغه په ګرین سکرین باندې چې کومه دی ویډیو جوړی، یا چې کومه دی هغه تصویر چې کومه دی هغه نه بیکګراؤنډ ختموي. نو نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته داسې طریقه ښیم چې تاسو بغیر ګرین سکرین نه چې کومه دی خپل تصویر بیکګراؤنډ او یا خپل ویډیو بیکګراؤنډ چې کومه دی هغه ختمولی شئ ډېر اسانه سره. خو که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او پسې د ګنټۍ په نشان باندې کلک کړئ او ویډیو مکمل تفصیل سره وګورئ. انشاءالله امید ساتم چې تاسو به د نننۍ ویډیو نه ډېر څه زده کړئ. راځو خپل ویډیو طرف ته. مخامخ زه تاسو ته په سکرین باندې دوه تصویران چې کومه دی هغه ښیمه. زه د خپل فایل منیجر چې کومه دی دې ته ځمه تاسو ته زه یو دوه تصویران ښیمه. دې وخت کې تاسو مخامخ کتلی شئ، دا یو تصویر دی چې دا ما ویستی دی. په دې کې دا کوم شاته تاسو ته بیکګراؤنډ چې کوم په نظر باندې راځي، دغه بیکګراؤنډ چې کومه دی دا تاسو څنګه ختمولی شئ. بیا زه تاسو ته یو بل تصویر دلته ښیمه چې په هغه باندې ما دغه بیکګراؤنډ چې کومه دی ختم کړی دی. دې تصویر کې تاسو کتلی شئ چې دې کې دغه شاته کوم بیکګراؤنډ چې کومه دی هغه ما ختم کړی دی. دا هم یو تصویر دی خو په یو کې بیکګراؤنډ شته او په بل کې دا بیکګراؤنډ چې کومه دی دا ما ختم کړی دی. دغه شان دا بیکګراؤنډ تاسو څنګه ختمولی شئ کله تاسو د ویډیو لپاره تمنیل سازوئ او شاته باغې کې دا کوم بیکګراؤنډ چې هغه پکې راشي نو ډېر زیات بد ښکاري. تاسو ته په دې ویډیو کې دغه طریقه ښیمه چې تاسو څنګه د خپل تصویر بیکګراؤنډ چې کومه دی هغه ختمولی شئ ډېر اسانه سره. دا ټول نه مخکې تاسو له پکار چې ظاهره خبره ستاسو په موبایل کې به کروم بروز چې کومه دی هغه به وي. تاسو خپل کروم بروزر ته چې کومه دی تللی شئ. زه خپل کروم بروزر ته چې کومه دی ځمه، دغه شان به تاسو هم خپل کروم بروزر ته چې کومه دی هغه به لاړ شئ. کله چې تاسو خپل کروم بروزر ته لاړ شئ دوستانو، نو مخامخ تاسو کتلی شئ تاسو ته به سرچ بار چې کومه دی هغه راشي. کله چې تاسو ته سرچ بار راشي نو تاسو به دلته تاسو ټایپ کړئ ریمیو بی جی، مطلب ریمیو بی جی مطلب دا ده چې لکه ریمیو بیک ګراؤنډ، بی جی مطلب بیک ګراؤنډ. صحیح ده. کله چې تاسو دا سرچ کوئ مخامخ تاسو ته کتلی شئ، زه دې وخت کې سرچ کوم. کله چې تاسو سرچ کوئ دوستانو، کله تاسو لاین چې کومه سر ته ورسي مخامخ تاسو کتلی شئ زما لاین کله سر ته ورسي، دې وخت کې لږ د نیټ مسله ده، لږ انتظار به کوئ. کله دا سر ته ورسي نو بیا مخکې خبره به زه تاسو ته کوم چې تاسو په څه طریقې سره دغه بیکګراؤنډ چې کومه دی دا ختمولی شئ. مخامخ زموږ پیل چې کومه دی هغه کولاو شو، په دې ایک نمبر باندې به کلیک کوئ ریمیو ایمیج بیکګراؤنډ چې کومه دی په دې باندې به کلیک کوئ. کله چې په دې باندې کلیک کوئ دوستانو، مخامخ بل پیل چې کومه دی هغه به کولاو شي. بیا په هغې کې تاسو تازه خبره کوم چې تاسو په هغې کې څنګه تصویر اپلوډ کولی شئ او د خپل تصویر بیکګراؤنډ چې کومه دی هغه ختمولی شئ ډېر اسانه سره. مخامخ تاسو کتلی شئ موږ ته پیل چې کومه دی هغه کولاویږي. کله چې پیل کولاو شي نو ډېر سمپل او ساده طریقه باندې دا بیکګراؤنډ چې کومه دی هغه ختمیږي. دې وخت کې تاسو کتلی شئ دوستانو، زموږ کوم سایټ چې کومه دی هغه موږ ته کولاو شو. تاسو مخامخ لاندې کتلی شئ دا شین چې کوم تاسو ته په نظر باندې راځي اپلوډ ایمیجو، تاسو په دې اپلوډ ایمیج باندې کلیک کوئ. کله چې تاسو په دې اپلوډ ایمیج باندې کلیک کوئ دوستانو، هغه تصویر به تاسو دلته کلیک کوئ چې کوم بیکګراؤنډ چې کومه دی تاسو ختمول غواړئ. زه به تاسو ته سمپل ساده هم هغه شان تصویر چې کومه دی واپس دلته چې کومه دی سلیکټ کړم. تاسو مخامخ کتلی شئ په دې باندې ما کلیک کوو، دلته دا برډن آپشن چې کومه دی دا راځي، په دې باندې بیا کلیک کوئ. دا اوریجنل چې کومه دی په دې وخت کې دا اوریجنل آپشن چې کومه دی هغه تاویږي. بیا تاسو دلته د ریمیو بیکګراؤنډ چې کومه دی دې ته راتللی شئ. کله چې تاسو د ریمیو بیکګراؤنډ ته راشئ نو دلته به اوس موږ د دې نه دا کوم بیکګراؤنډ چې کومه دی هغه به ختم شي او بیا دلته موږ ته به ډاونلوډ آپشن چې کومه دی هغه به موږ ته راشي ډېر په اسانه سره. چونکې نیټ چې کومه دی هغه سلو دی، نو دې وجه باندې تصویر چې کومه دی هغه لږ په قلاره باندې راغی، هغه بیکګراؤنډ چې کومه دی هغه ختمیږي. لږ انتظار به ورته کول غواړي. مخامخ تاسو کتلی شئ اپلوډنګ چې کومه دی هغه روان شو.
دی وخت تاسو کتل شو دوستانو تاسو مخامخ چکو مری دغه تصویر ما سلیکټ کړه او اشا د کوم بیک گراوند چکو مری هغه تاسو په نظر باندې راتو دی وخت کی هغه بیک گراوند چکو مری هغه ریمیو شو هغه ختم شو دلته وس لاندې موږ ته د ډاونلوډ اپشن چکو مری هغه راکړه شوې ده چې تاسو د تصویر بیک گراوند چکو مری هغه ختم شو او تاسو د تصویر چکو مری دا ډاونلوډ کولای شي لاندې کوم اپشن د ډاونلوډ موږ ته راکړه شوې ده بده من به کلیک کو دا به په اسانۍ سره چکو مری زموږ موبایل ته ډاونلوډینګ چکو مری سٹارټ شي مخامخ د برکت شي فایل ډاونلوډ شو هم په دغه طریقه باندې تاسو دوستانو د خپل تصویر بیک گراؤنڈ چکو مرے آگاہ چینج کولے شی ډیر په اسانه سره ډیر ملګری داسې وی چې هغه خپل موبایل کې ایپسونه انسٹال کوي او راغو موبایل چکو مرے او ورځ ورځ کمزوري کیږي دغه ایپسونه د بغیر د ایپس نه چکو مرے تاسو خپل د تصویر بیک گراؤنڈ چکو مرے آگاہ ډیر په اسانه سره ختمولی شي نو دا دوستانو زمونږ نننۍ ویډیو کې چې ریساو زمونږ ویډیو خوښ شي زمونږ ویډیو لایک کوي او زمونږ چینل ضرور سبسکرایب کوي ډیره زیاته مننه.